अरे कबाम को अच्छा तो शूट करा लो उन्होंने तो बेगम अशा खान अरे तो जसू जगह ने चल दियो कैसेट मैसेट हो लगो खान गोर है ना ची बिजली निश्ना हाँ हाँ दखमा तम पता ना ची बिजली निश्ता हर दे सर फोड़े ले दे خان خمی پیجنه چه دام مشده به امده سدنو دا خود ٹک دا چه دی مشده دا سده آسو دی خوی دا سده چه پا پودا مچ نپریده یارا خان تا خوشکو رو باسا ام پا شکل شزاده ای ام پا خوی السلام علیکم وعلیکم السلام رشتین خان پا خیر علیکا چکو خان دیسا دیر سبتون آنه نی شروع کوری گوری نا سم شزاده دی شزاده علاقه چطو او سرا سرا ما تی پیسی نیشتا بیا با گور خان تا چکل ادل دراشی زدر لکارو کم نو تا سرا ما تی پیسی نی گوره کنه خان زخم در لس شلو رو پوتا ناسته ما کنه دنای سری دم را کلت نمانم دیر خلط کرده بزر گلاب لا رده جنگ پا بایا ما علا رشتن ولی مالا ما جنگ پا بایا نده غسته مشک کشک هر سوک دم او تا چه دی غریب خوار سر کم سلوکو کو تاستا خون تسلی سر خنخ کر دلاو گروه بشری بی بی زبا لگه چوٹیو کم زمان دا مورتا پیس بیاڑی خراب دی یو خوستا دا مور دی بیماری من تر دوست پیم او راوستو مشری بی بی زما پا دی دنیا کی اغین بغیر سوک دی ٹول کار میں ختم کرو کوئی ددری لو خپاتی نا با موئی زم زت ورزا چی سی بی ابل بے کئی کنا اسلام علیکم ببو دا کتابونا دی پریدا شپگت جماعت سے تعلیم نہ دے چھتے باتے سے جوڑ کے ورشہ زمان پا کوٹا کی لوخی پراتے دی آگا اچت کا ویوینز اور سنبھالے کا ولی علال پری سشوا تا تا پتہ لگا چھتا گئی مور نا جوڑا گا غلا ترسو پورا جوڑا نگا ستا دا پلار پا کور کی نو کرا نو خا خپل کا پا خپلا کوا سر ڈوڑے اخرا کینا بچی کینا بسم اللہ رشتینا بچے تو ماسو ذری پوئی کڑے چی دکری دا پری جنبی مکاو بابا ما خویس نری کڑی ولی چادر تا سبی نہیں دی از این انسار میں پالارا کیا گا منگل ملک لی دلیو لگیا او سا عجیبا عجیبا خبری کولی سی ویل اسے لگیا او چستاز وی دکری مشارانو پاسی خبری کئی او دکری مشاران چی جرگی ما رکی کئی لگا دو کسانو تر منزا در روغ جو دپارا بابا ما خود چا پاسیم خبری ندی کڑی اب البتا یو زیکی میں دمرا کدری ویلی دی چی پروغ جوڑا کی دی دا فریکینو دا کنو خیالو ساتلیش ستا نخو دا چا فریک سرا کارشتا نہ چاہ پا جرگے کی مشر بللے بابا تا سوٹی کو آئے خوئے سڑے باسم خبر آنا کئی نا بلکل نا تا کا خبرم نا تا حق خبر دا پارے وادے تا نا
نور هم ډېر خلک شته. بابا تاسو روټۍ وخورئ. کو گلابیا بیا سدې کټونو پورن خطه دا لنګ لنګ سست چلوا مې راکته لګا راکا هم ته پکې سار ما خام غزه دلې نو یا رخان خبر ته پته دا چې زما مجبوری دا او بیا مېلمو به چرته دی ویرې ته راځي چې ستاسو خپل شکل دلته موجودی نو مېلمو به خوره راشي اے تدا خبر پرے دا دار تا وایا چچا تو نہیں لے سے ویلی چچا تو نہ ہو میو نر دا سپیرا ور کڑے دا ہاں ہو بکی ہاں دا بلی جان اس دا دا جے نہ دے ہورا تو زان نہ اے اپلا تم جوڑ کڑے دے گلابیا ہاں نہ نہ وکیل شو دے لا پزان نہ پوری ہاں پزان پے دو تے پرن دے گلابی نر تو مرتا دیر معلوم دے منگول ملک تے ویری دی اور دودھ روز واسے سولا خبر آخوا دے خوا کو ماں شکیلا منگ تگاگ نہ کئی خواہ لگے زیتون بابو کر ہوشال نہ دا او لوری سمام تک گمان دے نہ نہ موری بیا دی تپو سو لینا کے شکیلا پخپل غگ نہ کئی او دا زیتون پتندی زو سو زلا پوہ شوی اما خو بس اس شوی کار دے اس تے خودے نصیب دا خو کی نو دا زیتون بابو تا معلوم نہ وا خرا تا معلوم وا سکت ترلمی دا ستا دا خور نصیب ور سر لکلیو او هغه شاکرم د خلی نه چون نو باسی د واده نه مخ کې هو سر ډیره مینه وا دا خود جانو بی فون دی د ولیت نه سو هلو وګما بختور بختور یو کس پیرا ها والا مور سره می خبر یو کا خود تا سره خبرې کول غواړم هلو بختور بچی السلام علیکم آنٹی جی دا والی ماما سره خبرې وکړي ماما سلام علیکم خور بی بی څنګه خا رازه یو سو روزو کې خا واده چې تاسو راشي نو بیا به ګورو نو سما کوٹا کی نا ضروری
ډیره کینم نه زه دلته خیمه څنګه او وګمه څنګه ده ښه ده ته څنګه یې او شاکر څنګه دی دواړه ښه یو پخیر راغلې بیبي لویه شي ستړې مې شي جان پری خو آرام شي ته کله راغلې لږه شېبه کېږي چې راغلې یم زیتون خور ما ویل چې لالا دی مې را روان دي شکیله په یو څو ورځو لا راسره پرېږدې نو ښه به وي درې ورځې مخکې خو درغلې وه نو ټیک ده خو موږ ته پته نه وه پرون یې ټېلیفون کړی دی خیر دی که نه مشري بیبي او کشره بیبي دې لاړه شي که نه دا خو د خوشحالۍ خبره ده تا نه چا تپوس کړی دی ځه ورشه کچن کې ډېر شي لوښې پراته دي هغه ووینځه ځه ورک شه ښه یو څو ورځې به د هغې د راتلو نه مخکې تېروي او یو څو ورځې به د هغې د راتلو نه پس شکیلا بل کلی تا نه اتلی او ما سره وستا غم دی چې ولایت ته ځي لالا زما غم چړو نه کی د شکیلی غم کوا او ګورستا سکور کې خوشاله نه ده السلام علیکم ترور ترور می جوړی خفه ده خفه به نه وي چې ستا مور ته دومره سپورې ستغې وکړې ما ته خو هېڅ پته نشته څه چل شوی دی عجیبه خبره ده تا ور درسه نه ځان نه خبرې شکیلې هم درته څه نه دی ویلې شکیله ته څه له څه ووایي هغې ته پته ده چې دې د مور ته جواب نه دی هغه زما دپاره په خپل زړه ته دومره زور تېروي خو تا ته به د مینې چل څوک ښیي خو اوس ته ووایه څه چل شوی دی ما ماجي دي را روان دي مور مې وی چې شکیله به روز دوله راشي خو ستا مور سره پرېنښوده څوک ما د مور طبیعت مې داسې دی نو خو زه څه چل کوم ښه ټیک ده ساګ د نسیلې وړلې هیڅ نه داجی نه نه وچه څه خوشتا داجی داجی هغه سنوبر کاکا جی را روان دي او خخا دا خو ډېره خوشاله خبره ده ولې تاسو خفه یې سره دي د ترور مې دا خواهش و که شکیله څو ورځ ورته هلته لاړه شي نو لاړه دې شي که نه ښه ښه نو لکه د مور د زړه نه دی د مور زړه ته تاسو څوک ګورې السلام علیکم
अस्सलामुअलैकुम बाबा। वालेकुम सलाम। पखैर अली बशे पखैर अली। औलाला जमा का पढ़ने? ओहो ता पढ़ने खुमाना ब्याह हीर शो। सवाल अब छुट्टी था खूब। दस गारे चे बलवरा तो सहर नहीं माते याद का। ना जब बताऊँ तो मोबाइल की रिमाइंडर लगो ब्याह बताऊँ तो याद ही। हाँ न बस कदा कर दे को नो ता पढ़ने बरा शी। खजा उस पदे खबर खो तो चेहरे पे तो तब जाले मिला। रिश्ती ना जी बाबा क्या ने बचे रहे तारा तो ये बची चिदाव दती जर गुलाबो जटो नई जगह पस खबर शिव बाबा जर गुलाब ला चटो नहीं है जामा तो हो बे वाला मजदूरी ना और कोला चटो नहीं समा तो वरान दियो सपेड़ अंगो वालो ता खुशवीर ही नहीं ना बाबा बस तुमरे कदरे में और तवीली उची दिल गलत कर दे उको नुस्ता से कार चुदा खबर दे कोला जेजर गुलाब ना सो आडु पाग अलख पर वर्तले ना बाबा बाबा जो खुबल कार पसी तले हो बल कार पसी तले خبر رشتیا دا سا خبر دا نسانو برخان دا را تا گو آخو ما تا کشر خان ہوئی گورا او تو مانا دا خبر پتے آو را روان دے او زبا تان خبر والی پتو ما زو پخپلا پر روما خام خبر شما خود دا را تو آیا چه تا کشر خان سا دا خبری والی کے خان دا کشر خان سر لما خپل گپ دے او تا سر خپل آو آو زمان دا پوز پیزوانی او دا غم دا پوز پیزوانی توت کچالو آیا توت کچالو نمی تیره ولشی او نمی غرده ولشی اچتو نئی رزا کچتو نئی خان خبری لب مخنه بدله چٹو نئی سرگو اپلوی لاور خبری کن او دارا تو آیا جسنو برخان لدی رو سب پروگرام جوڑ کھڑے دے آو ستیڑی مشی لاو ارزما لکا کاز دی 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 ستیڑی مشی لاو بورزی کلی وستر گلی خان دی او کبل دی جاڑی और में का ए खान स्ताद काका दे जमुंगम नेक दे देम खैर वाले और जे हम खैर वाड़ो آو زخوی دیر خیر وارم یاد دیراتا پرستانا پاسا وای سبا وای روکشا کینا سبق تا پام کوا پاخر ایک مدن بیاورو پاس سنوبر پاسا بچی وای کساخوانی د پیمس بازار اپ پشاور سٹی کساخوانی د پیاور ها یو مشهور بازار دی ویری گڈ تا پاسه پرستانه سٹی کم نه اومه شرم وکمرا کاکا جوی ته وګورا د خپل شکل ته دی وګورا سٹی کم نه اومه کومن نو اسمینا کا شاباش وو درې دل माता पत्थर जो बोली जहाँ सुमर पर तकलीफ के सबक हुआ है परुण दे मोर तो ख्याल लो सिंह तंदे ही राजू लो खैर देगा ना मरे ता तो खुदा की तबीयत मालूम देगा ना खूब
زما طبیعت هغه ته نه دی معلوم ستاسو ته دوړو طبیعت یو بل ته معلوم دی شابه چې په خپل مور بدو نه وي ما ور سره خامخا یاد وخه نو اوس مور می دا مشره خزه دا زور ته سو ویم خو زه تاته دا هیڅ کله نه ویم چې ته مور پریږده ما واخلا صرف دومره درته ویل غواړم چې د مور خپل ځای دی او ته ښځه خپل ټیک ده ټیک ده څه مطلب شو که ماته زما ځای راکې نو په ناجایزه خبره ورته جواب ورکوه ته ما وینې چې زه خپل وس کوم خو زه خو په یو ټکي حیران یم ستا د حیرانتیا علاج ما سره نشته که زما په سر جواب نشه ورکولې نو بیا ما پرېږده زه خپل تپوس په خپله کوم ستا د تپوس خلک ډېر دي مړې زما چټو زبستا تاسو ضرور کوم خبره دې منم خو ګوره په دې خلکو په اعتبار نه کې نو زه څه کولې شم دا یو نه ای سړی سو کاول تاسو خبرې مکو چټو کاکا هغه وختونه په خوا ته لې دي خان استغفر الله وس ټیک دا خبر وی دا خبر په کلی کې جوړ شي خو کب ضرورت پیښ شو نو د تاڼې تحصیل نه خلاص اوسه خان زیاته را سره شوې دي او خپه ښکاره را سره شوې دي ریکا چې ټو خبره تا وره دي دا درو مو خان ما او تحصیل څومره قدرې ویلي دي چې ما ته پیسې را بیا به خبره د سر ګلاګم بدن نه منظور ادا مجبوری څوم دا تپوس کوم چې زما او د په ما مل کې د ولی جان استاد د څه کارو چې هغه د په سر ما سره فلو وره ملک صاحب مونږ خو دا خبره نه کوله خو زر ګلاب حالات مجبوره کو چې دا خبره وکي د ولی جان استاد زوی ما نه را وخته هغه خپل کان لا راغلی و الک بس پرې دا دا خبره د ختمه کړه چې څنګه سي فور خان وای او ما غشوکه हेलो सुक तो सुक ही जवाब माँ उम्मे पीजन दे बख्तौरी बख्तौरी माँ नसे चलो शो वरी तो हो लगा ची गुस्सा ही डर फ्रिकी का मखा द फ्रिकी दो कोशिश होता हो को ची जमा पे नंबर दे फोन हो को फॉर योर काइंड इनफॉरमेशन सतम रोस्कार नेम नुस्ता से ख्याल दे
چې ګنيستا دغه مال خوب ناراضي پته نشته چې زما مور پلار خپل کلی په جنکو کې سلی دی لیدي ماته دا وایا چې تا دا فون د صغار زده پاره کړی دی زما د بیزته د فاره لیسن ستانه خيخي جنکې دلته ګرځي خو زه وته قیام نه اچوم نه نه هم مور می دا وایي چې را رواني توار لمو خپل وطن ته رواني نو موږ سه خدمت وکړو تاسو ته اطلاع ده دا اطلاع سره د دومره لوی بیزته موږ ته په ډیر څه منظور ده जोड़ा खबर होगा कितने एकदम जज्बाती है मलक से वक्त न बदल शिवि दी रंगो न सलो सर तबीयत में यार न दे पा सलाम अलैकुम वालेकुम सलाम वाह
خو بچی واکه چې ډېر خسته دی خبر بابا دادل چې زما ټولې ملګری راغونډي شي کنه او موږ ګودر ته ځو نو زه به هم دغه کپړو دی پسرو خوس ګودر نه چته دی بچی ګودر نه خوس پیژنیم نه بابا ستاسو خبره صحیح ده خو تاسو اورېدلی نه دی و چې خلک بدل شول ک بدل شول وختونه جنکه ناراضي ګودر ته خلک بدل شو وو وختونه بچی بابا هو ګودر زموږ د ثقافت برخه ده زبیم دا شکر دی چې زموږ کلی کې تر اوسه پوری ګودر شته او جنکه ورته هم سي او دا ثقافت وستاسو دا خور تل ژوندې سات شاباش زور به دی ګورم که خیری پاش شي کنه نو د خار په لوی کالج کې به داخلو ما ان شاء الله ان شاء الله تاونو کیسه ګوري ها خوشالي پدې تور ټکو کی پدې تور ټکو کی خو هیڅ نه وی مازغه به دي خراب شي خوشالي خدای یو بل سره په مینه محبت کې راځي ته مینه یو محبت ته ټکی سما ده پر پردي دي هیڅ رشته را سره نشته وای دوبه شو د مشر بیبي په جامو رانه ته د اسری پاتې شوې ده او بس مزي دلی وای دوه شمه